د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا و صوفي تاج محمد قدر نن ډېر درتا خوشاله صوفي تاج محمد قدر نن ډېر درتا خوشاله و صوفي تاج محمد قدر نن ډېر درتا خوشاله صوفي تاج محمد قدر نن ډېر درتا خوشاله راغلي تاسو باندې نن عظیم خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا رور جان قاری محمد مصطفی کمال خوشال دے رور جان قاری محمد مصطفی کمال خوشال دے قاری سے احمد مجتبی جمال سیالو سسیال دے قاری سے احمد مجتبی جمال سیالو سسیال دے قاری علی المرتضی جلال گرل زړګی دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا دا خوږ بچي حافظ محمد عبدالله شاه دا خوږ بچي حافظ محمد عبدالله شاه بچي د ګلاب ګل محمد ابراهیم شاه بچي د ګلاب ګل محمد ابراهیم شاه مدرسه صالحین مردان شب قدر رڼای دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشی دا مفتی صادق الرحمن صاحب خکل محتمم دے نگران اعلی سجد الرحمن ډیر عزت مند دے نگران اعلی سجد الرحمن ډیر عزت مند دے مفتی صادق الرحمن صاحب خکل محتمم دے نگران اعلی سجد الرحمن ډیر عزت مند دے نگران اعلی سجد الرحمن ډیر عزت مند دے د پیر صاحب همیش ګل د بچی نن خو کامیابی دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کې جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشي دا د لور چادر پوشي دا دا خاندان د اٹک حضرت جی بابا جی دے دا خاندان د اٹک حضرت جی بابا جی دے بل خود شاملی بابا جستا سرهبر ډیر خصوصي دے بل خود شاملی بابا جستا سرهبر ډیر خصوصي دے دا خاندان د اٹک حضرت جی بابا جی دے دا خاندان د
اٹک حضرت جی بابا جی دے بل خود شاملی بابا جستا سو رہبر ډیر خصوصی دے بل خود شاملی بابا جستا سو رہبر ډیر خصوصی دے شاملی بابا جستا سو خو رہبر ډیر خصوصی دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کی جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د پیر صاحب همیش ګل پکور کی جوړه خوشالي دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا د لور چادر پوشی دا